وخدای مې د خپل وطن ته بوزي، خدای مې د خپل وطن ته بوزي، او پردي وطن کې په ژوند ډېر ستومانه یمه. او ته په وطن خوشحاله اوسه، ته په وطن خوشحاله اوسه، او زه مسافر په بل وطن کې ژوند کوم. د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو په سلامونو نیکه هیله مو هرکلی کوم. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ، او د خوشحالۍ څخه ډکه شپه مو هم پیل کړې وي. نو دا بیا هم یو ځل ډېر زیات خوشحاله یم چې د رباط د خپرونوار رسېدلی ده. بیا هم سلامونه ټولو هغه مسافر ورونو ته چې د خپل هیواد څخه بهر دي، په نورو ملکونو کې ژوند کوي. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله یې، او د خپرونې څخه هم خوند واخلي. نو بیا هم دا خوشحاله یم چې د مسافر د خپرونوار رسېدلی دي، هغه مسافر چې خپرونې ته په تمه ول او د خپرونې انتظار یې ویستلی دی. خدای دې وکړي چې هغوی هم خپرونې تر پای شي، بوز موږ سره وګوري او د خپرونې څخه هم خوند واخلي. او قدرمنو لیدونکو، هغه دوستان چې تلویزیون ته لاسرسی نه لري، کولی شي د شمشاد ټي وي پیج د لارې نه کولی شي دم ګړۍ خپرونه په ژوندۍ بڼه وګوري. نو په خپرونه کې راسره، لکه په تېرو څو خپرونه کې راسره، هغه مسافر میلمانه کېدل چې په قاچاقي لارو باندې نورو هیوادونو ته تلل، سفر یې کوو د کاروبار لپاره. او نن شپه هم په خپرونه کې راسره داسې یو ځوان میلمه ده چې دا هم د قانوني لارې نه تللی، د نورو هیوادونو ته، البته امریکا ته تللی، مسافري یې کړې ده، د مسافریت ژوند یې کړی، تقریبا شپږ کاله یې په مسافرۍ کې تیر کړي دي. نو خلیل ځاځی اصلا د پکتیا ولایت اوسېدونکی ده، او په الحال په کابل شاه شهید کې ژوند کوي. ځاځی صاحب، درته خیر اغلاس وایم. خیر راغلی، ستړی نه شئ. ډېره ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او د شمشاد تلویزیون ټولو کارکوونکو ته د زړه له کومې سلامونه وایم. مننه، مهرباني چې موږ دعوت کړلو. له تاسو هم مننه کوو چې راغلي خپرونه کې راسره برخه واخیستله. لیدونکو، په تېرو څو خپرونه کې بیا هم یادونه کوم تاسو ته چې موږ هغه مسافر ورونه راغوښتل چې هغوی په قاچاقي لارو باندې تلل، سفرونه کول، د ژوند هغه ترخې خوږې خبرې زموږ سره په خپرونه کې شریکولې، او کوم مشکلات سره چې هغوی مخکېدل او موږ سره هغه قصې په خپرونه کې وکړې. نو نن شپه مو هم په خپرونه کې داسې څوک را دعوت کړ، داسې مسافر هم راوسېد چې هغه په قانوني سفر باندې تللی ده. وابه ورودنه چې دا په قانوني سفر باندې تللی ده، چې په ده څومره سختي او تنګې تیرې شوي دي، څومره سختیو سره مخ شوی ده په قانوني سفر کې. نو اورو ځاځي صاحب، له تاسو څخه چې د مسافرۍ پیل مو له کوم ځای څخه وکړو؟ مسافرۍ خو بس تقریبا په 2006 کال کې د دې ځای نه زه هغه ته امریکې ته واشنگتن ته لاړم. نو تر ننه پورې همدلته اوسېږو، یو شپږ کاله تقریبا وشول. نو څنګه لاړې؟ زه خو بس د هغه لارې نه لاړم، د امیګریشن په قانوني هغه باندې، په دعوتنامې باندې، چې دغه ځای نه. یعنی د تګ علت څه شی و؟ د تګ علت خو مطلب دا دی چې دلته نو پوهېږئ تاسو ټول چې مجبوري وه، مطلب کار نشته، روزګار نشته، دی نو مجبور شو چې لاړ شو، مطلب هلته یو څه نفقه پیدا کړو. نو د کورنۍ ستونزو له کبله، کورنۍ ستونزې، مطلب مشکلاتونو واقعیت چې نه کېده. مکتب خو مې 12 ویلی دی په پېښور کې، مطلب بیا افغان پوهنتون په نوم باندې، تر دریم سمپ پورې مې وویل. نو هغلته د کور مشکلات وو، مطلب پوهنتون هغه شو، لکه خوست لاړل دی هغه نه، د پېښور نه. یعنی د کور د مشکلات له وجې نه دی پوهنتون ما څوک نه درلودل کور کې، چې مطلب زه تللی وای خوست، هلته مې تعلیم ته ادامه ورکړې وای پوهنتون ته، که نه نو کور کې مې هېڅوک نه لرم. یعنی د کور سرپرستي، د کور سرپرستي زما په غاړه دی، د دې وجې نه نو ما نه په نیمایي کې پاتې شو بیا هغه ځای کې پوهنتون. کله چې په سفر باندې لاړې امریکا ته ورسېدلې، لومړی چې لاړې په کار باندې مو پایلو کې څومره وخت بیکاره او یو څه کار مال ته شروع کړ؟ زه خو چې لاړم تقریبا داسې وخت یو دوه هفته بیکاره وم. نو د دوه هفته بعد ما یو کار مې را پیدا کړو، یو مال کې و، مطلب د هغوی په خپل هغه کې ورته جنریټوریل وایي که نه، مطلب دا د یعنی سټور کې تا کار سټور مال و، لکه غټ مال نه، هغه مغه ځای کې د ماشین سیستم و، هغه به مو کولو تر یو کال پورې ما هغه وکړل. ته لومړی ځل مسافرۍ دی ودا؟ دا مې لومړی ځل و. دغه لومړی ځل چې لاړې یو میاشت دوه میاشتې، د کور نه لرې و، دومره لرې
کورنۍ دې پرېښودل او تا ویلې مخکې چې کور کې مې بل څوک هم درلودلم نه او د کور سرفرستي م ټوله ستا په غاړه څنګه تېرې شوې در باندې دا دوه درې میاشتې؟ والله خو مسافري خو چا چې سفر هغې مسافري کړې دی هغوی ته معلومه سخته ده، ډېره سخته ده. یعنې که په ډېر په ښه ځای کې او هر څه خو مسافري مسافري دی، کور ملک خپل ډېره سخته ده. جاړې تا ته سخت سختي څه وه؟ سختي خو د خپل کور نه لرې وم، یار دوست نه لرې وم، پردی ملک شي پردی ځای شي که نه نو څوک در سره نه وي، ډېره سخته ده. نه څوک ګورې او نه څوک در سره نه ستا غم څوک کوي او نه څوک دې پروا ساتي. هغه کوم سټور کې چې تا کار کوو یعنی صفایي برخه کې دې کار کوو، هغه کومې پیسې چې تا ته هغوی درکولې په هغې پیسو باندې ستا ګزاره کېدله؟ گزاره خو بس نیم ټاکسونو کې در نه لاړ شي، وی خورې کرایې پرې ورکې دې کو هغه اتاق او مطلب نوره کور ته هغه کې نه کېږي، خو بس دونه شي چې مد اخره پورې دې کله په باقي شي او کله سر په سر ورسېږي در ته، بس همدومره دی، بچت نشته. ښه، یعنی ګزاره دې پرې کوله؟ ګزاره مو بس بعد له هغې نه دې بیا څه کاروبار کوو؟ بعد هغې نه خو بس بیا یو ځل بیا راغللم افغانستان ته که نه، دلته مې دوه درې میاشتې بعد چې بیا لاړله نو بیا مې بیا په یو بل هغه کې جنرل سټور غوندې و، مطلب هلته مې کار شروع کړلو که نه، نو یو څه وخت مې هغلته بیا کار وکړو یو کال نیم، نو مختلفو ځایونو کې کله یو ځای کله بل ځای. بس یعنی دومره دې کول چې خپل ځان او کور مې پرې ساتلو او بس کرایه مې ورکړه کوتاقونه او کور ته یې راولېږو، بس همدغه دی. ښه، نو اوس څنګه د ژوند خدا لږ څه ګزاره کېږي؟ هغه خبرې شکر ده، شکر به وباس. مطلب ډېره دې درسونو ته ادامه ور نه کړه؟ درسونه خو مې بیا چې هغه شومه راغلله دلته د هغه نه پېښور نه مې چې کله کډه راغلله کابل ته، نو دلته مې بیا په د هغه کې یو خصوصي هغه کې پانتون کې مې یو دوه کلنه ډیپلوما په فارمسۍ کې وکړله. ښه، قدرمنو لیدونکو د ځاځي صاحب خوږې خبرې جالبې خبرې نورې پاتې دي. خبرونه په دې برخه کې زه د هغو مسافر ورونو ویډیوګانې ګورو، بیا هم رباط خبرونه ده له شمشاد سره اوسئ. السلام علیکم د شمشاد ټول اوریدونکو کارکوونکو ته سلامونه احترامات نه کې پرځوانې وړاندې کوم. واقعاً چې شمشاد ډېر خدمتونه کړي دي د مسافرو دپاره، داسې برنامې داسې خپرونې نشر کوي چې هغه نه ټول هیوادوال پایده واخلي. نو مسافری موږ په خپل په سعودي عرب کې مسافر یو، موږ سره په کمره کې ډیره کې ډیر مرګری دي چې اوس سره سره موجود د اسد الله به تاسو ته خپل ځان معرفي کی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته د شمشاد د دونکو کارکوونکو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوو. موږ دا ګاډی په سعودي عرب کې د مسافرۍ شپې ورځې سفا کوو، هیله لرم چې روغ جوړ به وای، د صحت په جامو کې به خوندي وای. موږ مسافري کې یو الله چې مسافري ډېره سخته ده، خو خیر مجبوریت دی، وطن مغرب دی، مجبور یو چې دا مسافري یو وخته پیرې وځنډوو. سلامونه د شمشاد ټلویزیون مشرتابه ته، زه رحمت الله مبارز د زابل ولایت د شاجوی ولسوالۍ اوسیدونکی یم. فعلاً په بهر کې زندگی کوم او یو هیله مې د وطنوالو څه دا ده چې دوی بهر ته زړه شرکوي، نو دا هیله دې نه کوي چې موږ به ولاړ شو بهر ته کار به وکړو، خواري به وکاږو، مزدوري به وکاږو. که څه هم په موږ ستاسې په ملک کې دغو نه کار شته چې هغه موږ وتی ته د یو مزدوري له لارې موږ یو حقوق ترلاسه کړو، نو دغه حقوق دورې پیدا کېږي، نو ښه په ښه طریقه سره لاسته راوړلی شو، شکر پر وکاږو پر دغه حقوقو باندې، نو دا به ښه خبره وي. سلام علیکم، زه قنداغه یم، د ولایت فاروان نه پیلم، په ایران کې زندگی کوم، د شیراز ولایت کې یم. دا ملګري راسره دي، وړکي وړکي هلکان دي، د قاچاق لار باندې غون راغلي دلته د مجبورۍ د وجې نه، د افغانستان کې بد حالات دی، بدبختۍ وجې نه غونډه وړکي وړکي هلکان، دلته کار هم نشي کولی، کار هم ورته نشته، ډېر بدبخته دي. په آخر کې د شمشاد تلویزیون کارکوونکو ډېره مننه کوم، داسې خپرونه مو ته جوړه کړې ده. پیغامونه سلامونه ایته وای. السلام علیکم، زه د شمشاد تلویزیون همکارانو ټولو ته سلامونه یم. بس اوس روغلو رجانه د مو کور نه د هغه یو بس په خطو لګیا شو، بس موږ د ودو شلا د افغانستان جوړ کی، شلا د افغانستان جوړ کی، شیدې مو سپر چینو لوس. سلامونه او نیک هیله د شمشاد تلویزیون کارکوونکو او لیدونکو ته وړاندې کوم. نوم عمران، په متحده عربي اماراتو کې د ژوند شپې او ورځې تېروم. بس شمشاد تلویزیون څخه ډېره ډېره مننه کوم چې زموږ د مسافرو لپاره یې داسې ښایسته خپرونې جوړې کړې دي تر څو مسافر تل خوشحاله وي
او په خیر کې ټول د افغانستان اوسیدونکو ته دا هیله لرم د دوی څخه چې په خپل وطن کې کاروبار وکړي، خپل وطن ته خدمت وکړي، داسې ښایسته وطن جوړ کړي لکه څنګه چې متحده عربي امارات تاسو ګورئ چې ډېر ښایسته ده، او په خپل وطن کې کاروبار وکړي، هلته تعلیمونه وکړي په خپلو اولادونو باندې تر څو آینده یې ښه وي. ټولو شمشاد کارکوونکو ته ډېر ډېر سلامونه او لیدونکو ته. دلته مسافري باید په خپل وطن کې څوک واري وکړه کې دا رنګ وره موږ دې وتا کې ناشې دې بندې چیرته نه وځو دې ورځې کار کو دې شپې دې وتا کې ناشې دا موږ د دوه درې وتا کو خلک سره یو ځای سوي. خپل وطن باید موږ له خپل سره زر د څوک واري کې وکړي یا خدای خپل وطن جوړ کړي سولې دې الله پاک راولي. ټول باید دا وینا دې سولې طرفدار شي، الله پاک دې د سوال هر سړی ډیر کې چوته ټول مسافر ته سلامونه ډیر یې در مجې مسافر موږ د دوبۍ مسافرم کړی دی، پاکستان مون کړی دی، یو جین ولا ک مسافر کې دی ویو په خوندنې خو بس مو وطن دی الله پاک جوړ کړي خلک مجبوري چې راځي مخلوق را روان د ترکیه ته چې نور ملکو ته چې زنانه وي ورسره کړي په لار دومره زلالت دی تیرې هغه زلالت ولا ک ډیر خلک ځا باندې رونی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا رباط خبرونې ته یو ځانګړی سلام لټولو افغانانو ورونو نه زما دغه خواص او توقع ده چې اروپایي هیوادو ته رانسی. په پردي وطن کې هیڅکله خوشحالي نسته، په خپل وطن کې کار او بار روزګار ځانو ته جوړ کړئ، په خپل وطن کې به خوشحاله یی، او چې پردو ملکو ته راسئ اس کله به خوشاله نه یی، تل به خفه یی، بیا به ارمانونه کوی چې ای کشکې اوس په خپل وطن کې وای، په خپل وطن کې مې ځان ته کار و بار جوړ کړی وای، او بیا به ډیر ارمانونه کوی ورونو. خو پام کوی افغانانو ورونو چې هیڅکله پردي وطنو ته را نسی. وی مسافر یاره کور تراشه، مسافر یاره کور تراشه او رنگ می ده هیر دی په نامه دی یادوم. قدم لیدونکو بیا هم ښه راغلاست، او مسافرونو هغه ورونه چې دمګړۍ د خپلو سره یو ځای شول هغوی ته هم سلامونه کوو. خدای وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسي. نو اوس هم وخت را رسېدلی قدم لیدونکو چې د خپلو په دې بلخه کې یوه دمه اخلو، بعد د مینه بیا هم زموږ ملتیا وکوي د رباط خپرونې سره اوسي. بیا هم خراغلا درته وایم قدرمن لیدونکو، هغه مسافرونه کوی چې موږ ته د واټساپ د لارې نه خپلې ویډیوګانې راولیږي، کوم ځای کې چې دوی کار کوي، د کومو مشکلاتو سره مخ دي، کومو ستونزو سره مخ دي، کولی شي هغه خپل مشکلات او ستونزې موږ ته هم د واټساپ د لارې نه راولیږي. ویډیو کې موږ به هم په خبرونه کې ورته نشو. نو غواړي هغه مسافرونه چې په خبرونه کې راسره په لایو خبرونه کې راسره اړیکه ونیسي، او خپلو کورنیو ته دوستانو ته سلامونه پیغامونه سورتوی کولی شي خبرونه د لارې نه هم خپل کورنۍ ته خپل پیغام ورسوي. ځاځي صاحب راځو بیرته تاسو ته. په عموم کې هلته په امریکا کې د افغانانو ژوند څنګه ده؟ تاسو خو شپږ کاله تیر کړل هلته مو لیدل. ژوند خو بس نو مسافري دی، نو مطلب هر سر سخت دی، ډیر سخت دی واقعیت کې، چې یعنی بس کار دی او خوب دی او نور خو څه نشته دی. یعنی هر سړی په خپل باندې باندې لکه اختر شي ابل شي ابل شي نور سره لاشو جمعه ته اختر دلته تیر کړی مسافر. اختر می یاره یو دوه می تیر کړی دی، دوه اختر څنګه دی تیر کړی اختر؟ اختر خو بس راشو کار نه مغه ټایم کې لاشو جمعه ته منځو کو او بس کالی بدل کو مبارکیان یو کو زیات نه زیات یو ځای کله کله انډی والا نه او هغه چی کی نور سره چې می وچ کو بس هر سړی په خپل لار باندې خپل کار ته ځي، او زیاتره داسې می چې هیڅ مطلب هغه وخت ورته نه چې مونستم راشي. نو زه په خپل چې راځم یا کله کله مونږ یعنی دلته اختر خان کوي کلته نو خپل ملک خو خپل ملک یا دوست خپل او خپلوان سره ته خدا کیسه شته نه. یعنی الته د کوم افغانان چلته اوسېږي او بل سره مینو محبت ډیر زیاته زمونږ، یعنی ډیر په هر څه کې مړی ژوندۍ کې مطلب دعوتونه یې کله کله میاشتو کې. یا وړي خبر واخلو چې کوم دوست لکم زای څه خبر. السلام علیکم. نړیکه هم پریکشله. نو الته چې کوم اتاقونه تاسو نیولې دي پکې اوسي، اتاق یو نفر یاسي که سو مسافر ورنه؟ زه خو په خپل چې ما ځان لایم په اتاق یو مسافر شي بل په اتاق کې ځان نشي اخلي په خپل خپل کوي کله کله
کله کله زیاتره وخت راغلی په چی باندې بس وخت تېرول، لاس هم نشي، ستړي یو، مطلب راشو به زیاتره چای ځان ته دم کوو، یو شی راواخلو وی خورو خلاص. دا واقعیت کې درته وایم چې ډېر مو په همدې باندې وخت تېر کړی دی، مزې نشته. هر څوک ووایي که نه، هر څومره چې خپل وطن خپل وطن دی که هر څه دی، هلته په نهارې مو ولا تېرې کړې. په داسې هم شوی دی چې په څلېرې ساعتونو کې مو یو ځل ډوډۍ خوړلې ده، داسې وخت کې خفګان نه دی خوړلی ده که د لاسه دې نه کېده نه، خو کله اوزګار نه شي سړی ورته، او کله کله واقعیت دی سړی خفه وي، سړی خوند ورکوي سړی ته چې نه تېرېږي. خیر اړیکه به راواخلو. ولې السلام علیکم. هلو سلام علیکم، آواز درځي؟ آواز راځي ګرانه. نوم دې راته واخله، څوک، له کوم ځایه؟ زما غږ اورې؟ زما غږ اورې ګرانه؟ زمونږ غږ نه اوري دا ګران ورور. بلې مننه کوله دې ګران ورور څخه، ځکه ډېر زیات ورخطا وو نو نه پوهېږم څه ستونزه یې درلودله. ښه، بیا هم ترېنه مننه کوو چې خبرونه کې راسره برخه واخیستله. نو ښه، یعنی مسافرۍ کې چې هلته ولې دغه خپلو ټولو افغانان رونه چې هلته تاسو سره مسافر دي، د دوی ټولو ژوند، یعنی تا ویلې چې ما اتاق هلته ځان ته تنه نیولې او په اتاق کې هم تنه ومه او خواړه ماړه دي ځان ته په خپله اماده کول، نو که چېرته د نورو ورونو افغانانو سره مسافر اوس هلته په اتاق کې یوځای وي، خو لږ به دې وخت هم ورسره ښه تېرېده، هغه د زړه تنګۍ نه به هم خلاص وي. تا ولې ځان ته تنهایي هلته احساس کړی وه چې تنه دې ځان ته اتاق نیولې؟ هغه مطلب دی چې ځینې ځینې افغان په یو ځای کې نه وي زیاتره راسره، که نه څوک یو ځای کې اتاق وي، نو هغه چې مونږ هلته ځو یا هغه موټر پسې بوځو تیل و هغه ته چې سه هغه کې هغه کېږي، هماغه پیسې بیا په هغه باندې مصرفېږي رانه. نو داسې نه ده چې نږدې نږدې وي، که نه یو څوک یو ځای کې یو څوک بل ځای کې رسیدګي نه کېږي. بیا چې کار ته راځي نو تقریبا یو ساعت دوه بجې په لاره باندې لګېږي، او که بیا کار نه وځي بیا هم په عین صورت باندې چې زه ټایم هغه کېږي. نو هر سړی کوشش کوي چې چېرته کار وي، مطلب نږدې ځان ته یو ځای پیدا کړي چې په وخت سره رسیدګي وکړی شي سړی کار ته او هغه ته لاړ شي. بس دغه وجه دی، کنه واقعیت ته چې یو ځایي څوک راسره څو کسان بیا خپل افغانان هم شي راسره یو ځای، نو واقعیت خوند یي هغلته، یو څه سړي ته یو سکون هغه کېږي، میسر کېږي ورته. یو بل اړیکه ده، دا به هم راواخلو. بلې السلام علیکم. هلو السلام علیکم، جوړې خیر؟ الله دې ژوندۍ لره. آباد اوسې ګرانه وروره. ښه راغلاست، درته وایم نوم دې راته واخله، څوک، له کوم ځایه؟ حسیب الله د بالاباغ سفروتنه. ښه راغلاست، درته وایم خپرونې ته ګرانه په خیر راغلی. د مسافرو خپرونه ده آباد، نو مهرباني خپل دې مسافري کړی ده، د کور کوم غړی دی مسافر ده، مسافر ته سویل لري مهرباني. هلو اورم اورم. ولې نو ورور جان موږ هو دي سوال سال په خبر کې پیټ خو دې په سختي باندې دې کوم مجبورې باندې هو. خدا ګران رو زما په خیال زمونږ غږ د تلویزیون د لارې نه اوري، نو قدرمن لیدونکو چې کله هم خپرونه کې راسره برخه اخلي کوشش کوي د خپل تلویزیون غږ کم کړي او د ځان لپاره یو آزاده فضا انتخاب کړي تر څو موږ چې ستاسو غږ په سمه توګه باندې واورو. ښه، بیرته راځو تاسو ته. دا شپږ کاله دي چې هلته تېر کړل، ټول دې همداسې تنها تېر کړل که یو ټول مې تنها تېر کړي ځان سره دې تېر کړل؟ کورنۍ پسې کله کله خفه کېدلې؟ نو خو وقت دی چې سړی نو کورنۍ پسې خو به خامخا خفه کېږي. اړیکه دې نیوله؟ اړیکې خو بس هره ورځ پوښتنه یې کوو چې څه حال دی. کله چې لاړې مسافر شولې ډېر چې تا ته سختلو څو شپې کورنۍ کې چا پسې ډېر خفه کېدلې؟ نه خو طبیعي خبره ده چې په کور کې یعنی مور او پلار یې، خو پلار خو مو ډېر ماشوم هم چې وفات شوی و نو بس مور مې وه، نو په همغې پسې به سړی زیات ماشومان هغې. یوه اړیکه به راواخلو. بلې السلام علیکم. هلو اورم ورور. اورم مهرباني ګران ورور، نوم دې راته واخله، څوک، له کوم ځای؟ عبدالغفار د هرات ولایت نه. ښه،
خراغلاس درته وایم ګران خبرونه ته په خیر راغلی. څنګه یې؟ هلو نه پوهېږو دوستانو اړیکې پرې کېږي چې د دې خونه څه مشکل ده. نو هغه دوستانو چې د واټساپ د لارې نه موږ ته خپل نمونه رالیږلي وو د خپرونې ستاینه کړې ده او فیسبوک کې هم ستاینه کړې ده. نو نویدیانو هم مننه کوو چې د خپرونې هم ستاینه کړې او موږ ډېر زیات خوشحالی خو کوشش کوو وایي ویډیوګانې هم در لیږلې د خیر ګرانه ویډیو دې راغلې ده خو په نوبت نوبت به یې درته نشروو. ورخطا کېږي به نه د ډېرو ورونو مسافر ورونو ویډیوګانې راغلې دي او بلخصوص د ایران څخه موږ ته ډېرې ویډیوګانې راغلې دي. نو ځکه دا په نوبت نوبت تاسو ته نشروو. د نورو هیوادونو څخه هم د مسافرونو ویډیوګانې موږ ته راځي نو موږ نشي کولای چې ټولې ویډیوګانې راواخلو او په یو وخت خپرونه کې تاسو ته نشر کړو. نو د ویډیوګانو نوبت راځي په خیر سره تاسو خپرونه ګوري په راتلونکي خپرونه کې به حتماً درته نشرو. نجیب الله ورور نه هم مننه کوو چې سلامونه رالیږلي او د خپرونې نه مننه کړې ده. فرید ورور هم سلامونه رالیږلي دي له ترکیې څخه او د خپرونې څخه یې مننه کړې ده. محمد الله اوتاک هم د ترکیې څخه سلامونه را لګلې دي خپل کورنۍ ته ورونو ته مې ټولو خپل خپلوانو ته مې وایي سلامونه وړاندې کوم. نو بس خپلوانو به ستانم خو ما واخس او غږ به اوریدلې خو دې وړي چې هغوی هم سلام علیکم سلام له خپرونې غوښتنې هم کړې ده چې خپرونه باید یو ساعت شي کله چې مسافر وایي کله چې مسافر ورور وایي په خپلو خبرو هغه کوم ځای ته رسیږي یا رسیدلې نه خپرونه او اخلاص شي موږ ټول وایي تګې پاتې شو. نو موږ هم کوشش کوو چې په راتلونکي کې د رباط خپرونه ساسو لپاره یو ساعت کوو. نو مننه کوو ګران دوستانو نمونه ډېر زیات دي نو که ټول واخلو نو د وخت خپرونې وخت نیول کېږي. له تاسو مننه کوو. الله مو په خیر خپل وطن ته راولو کال ته یاست نو بس هلته هم درته د خوشحالۍ ژوند غواړو او په خپل ژوند کې بریالي اوسئ. ښه ځای صاحب راځو تاسو ته اوس هم داسې لکه ډېر چپې نه پوهېږم چې مسافرۍ ډېر خسته کړی یې ډېر خفه کړی یې که څنګه؟ والله خو مشکلات زیات دي واقعت دی نو چې سخته ده ولې دلته کور پاتې شي سړي نه خپل خپلوان چاغه شي او مطلب فزیکلی هلته یو مینټلی دغه ځای کې مطلب نیم شي سړی مطلب دلته والته دې ته فکر او سوچ ماشومان پاتې شي هغه پاتې شي دلته سړی نه سخته ده جدایی د خپل کور نه ماشومانو نه یار دوست نه واقعیت ده چې مشکلات ډېر زیات دي. نو ځاځی صاحب شپږ کاله د مسافرۍ وکوله وطن ته پکې لاړې راغلې د ژوند هغه سخته صحنه دي موږ ته وایي چې په تا باندې په ژوند کې یو سخت حالات راغلي او د سختې صحنې سره مخ شوی ته ډېر دردولی صحنه خو واقعیت کې چې ډېره یعنی بیان یې نشي کېدی چې سړی ووایي واقعیت ده چې هغه داسې یو صحنه وه چې یعنی هیڅ نه هېرېدونکې صحنه ده او په ژوند کې اوس هم چې یعنی ذهن ته راځي زه بیخي له نه پوهېږم چې څه ووایم او څنګه وکړم. هغه صحنه وه چې زه کله مطلب مور مې مریضه وه دلته په شفاخانې کې. مور دې مریضه وه؟ مور مې مریضه وه شفاخانې کې. نو مطلب غوښتل مې چې راشمه دلته ورته که نه یعنی د دې یو څه خدمت و دوایي هغه ته دعوې دپاره دلته راشمه. نو هغه کارونه ټول خلاص شول. نو کله چې ما ټکټ هم هر څه وکړل یعنی کور نه راوتم موټر کې مې سامان اچولی و چې راشمه د افغانستان په لور باندې یعنی د دې هغه دپاره خدمت دپاره نو په همدې وخت کې د مور د خدمت دپاره نو په همدې صحنې کې چې دا زه ولاړ وم راوتو ولاوم نو زنګ راغی په همدې حالت کې. نو یعنی ډایرکټ هغه شو چې وفات شوله مور وفات مور مې وفات شوله. دا صحنه څنګه در باندې تېره شوه؟ نو هغه هر سړی چې مور مور یې نو هغه کولی نه شم درته چې څنګه یې بیان کړم زه هغه
بګانو یو سلوه چې زمانه لاړه زه مسافر ما چې مور می له دنیا نه لاړه او خور می ویل لاله اسمان تبي سترګې کړلې خور می ویل لاله اسمان تبي سترګې کړلې قسم دې ستا د لاس مړه د خبګان لاړه او پلار می ویل په ځنکدن کې ستا نامه خسته پلار می ویل په ځنکدن کې ستا نامه خسته لو دا اخري سلګي والی د ارمان لاړه ډیر زیات مننه کوو ځاځي سیب چراغ خبرونه کې را سره برخه واخیستله بس ژوند تاسو نن ډیر ډیر مننه تاسو د همکارانو مساله دی باقي په خپل ژوند کې خوشاله نه مننه ډیر زیات مننه مونږه دعوت کړو بیا هم ډیر ډیر شکر خیر اوسه مننه قدرمن لیدونکو له تاسو هم مننه کوو تر بیا هم په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم هر چا ته چې خوشاله سو کله ژوند لري خو وخت د خدای په امان لا لدلمو مننه